السلام عليكم. دا فيديو د سر درد د مریضانو د پاره ده چې هغه مرګري چې په سر باندې درد ډیر زیات شدید راځي او هغه سره بیا اړه خرابېږي، ګاډي خوږېږي، مازغه خوږېږي، شاپټې خوږېږي او د نظر د لګولو ډیر زیات شدید تکلیف وي ورته. نو د هغې دپاره په هومیوپیتیک دا میډیسن دي اوسنیا بربیټا. اسې خو د دې دپاره مونږ دوه درې ویډیوګانې مخکې هم کړې دي، نور میډیسن مو یاد کړي وو، خو د دې ډېر زبردست او ډېر کویک اکشن دی. چې کله د سر درد دوره چلیږي نو د 20-20 منټ وقفې سره 5-5 قطرې یو ګوټ اوبو کې به استعمالوي. چې کله نارمل پوزیشن وي نو 10-10 قطرې یو ګوټ اوبو کې درې ټایمه استعمالول دي. څه وخته پورې دا جاري ساتل دي. انشاءالله نیم سیرې سر درد، نظر د کمی د وجې، عصابي خشکي هغې د وجې، یا ریشه بلغم بلاک وي د هغې د وجې انشاءالله ډېر زبردست ریزلټ دی. او کیو طاقت کې به استعمالوي او انشاءالله تاسو ته به خپله پته ولګي.